قدرمنو محصلینو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ دیو کی چی دے صحت پجامو کی پٹی استی راجو کنورجن آپ کی پرونوجن ٹو پی برین فارمیشن نو آپ دی کلاٹ دے پر پرونوجن بدے دل پر پی برین باندی او دا علاقی منستا راتلل تو پلازما د پروتون له جملې څخه یو چې کوم دی هغه فیبرونوجن دی یا په مجموع کې های مالیکولر ویت لري دغه فیبرونوجن تقریبا درې لکه او څلوېښت زره ډالټنه مالیکولي وزن لري. په پلازما کې غلظت د سلو نه واخله تر اووه سوه میلی ګرام پر ډیسیلیټر دی. خو دغه فیبرونوجن په وینه کې یا په پلازما کې شته او د حجراتو ترمنځ چې کوم مایات دي یعنی انټرسټیشل فلوئید دي په دې کې بیا نشته. فیبرونوجن څنګه په فیبرین باندې بدلیږي؟ په دې پروسس کې غټ رول ترومبین لوبوي. ترومبین د پروټولایټیک انزایم په ډول کار کوي. ترومبین په فیبرونوجن باندې تاثیر کوي او فیبرونوجن څخه څلور مونومیرز جدا کیږي. دغه جدا شوي مونومیرونه د نورو مونومیرونو سره یو ځای کیږي او یو کمزوری جال جوړوي چې د دوی ترمنځ رابطې هایدروجنی دي. په همدې وخت کې یو بل فیکټور فعالیږي چې فیبرین سټیبلایزنګ فیکټر ورته وایي. نوموړی فیکټر د پلازما د ګلوبولین څخه لاسته راځي او همدارنګه د پلیټلیټ څخه هم لاسته راځي چې د دې فیکټور په واسطه فیبرون جوړ شوی جال قوي کیږي او په دې وخت کې د مونومیرونو ترمنځ رابطې کوولانټ وي. د وینې دغه عملیه چې کومه ده په دې ډول سره صورت نیسي چې په دې سلایډ کې ما تاسو ته مخکې وویل چې کله چې فیبرونوجن په فیبرین باندې بدلیږي یا پروترومبین په ترومبین باندې بدلیږي دغه شیما باید موږ او تاسو په ذهن کې وساتو. د دې شیما نه یا د دې عکس نه بغیر په ترومبین باندې د پروترومبین بدلیدل په ترومبین او یا مثلا د فیبرونوجن بدلیدل په فیبرین فایبر باندې دا به زما په نظر ناشونی وي. که دغه شکل موږ او تاسو ذهن ته وسپارو په دې باندې ځان پوه کړو نو انشاءالله چې موږ او تاسو په دې دواړو پروټینونو باندې او د هغې په د تبدیلیدو په مربوطه برخو باندې په دې باندې په اسانۍ سره پوهیږو. مخکې موږ او تاسو په لنډ ډول داسې وویل چې پروتونبین چې کوم دی دا د پروتونبین اکټیویټر او د کلسیم په واسطه په ترومبین باندې بدلیږي. اوس چې کله ترومبین جوړ شو نو دلته څو کاره کیږي؟ دوه کاره کیږي. یو دا دی چې دغه ترومبین چې کوم دی په فیبرونوجن باندې تاثیر کوي چې دا زموږ او ستاسو بخښنه غواړم چې زموږ او ستاسو دغه اوس د وروستنی درس همدا دی. پروترومبین بدلیدل په ترومبین باندې موږ او تاسو په تیر لیکچر کې ورباندې خبره کړې وه. اوس په دې باندې خبره کوو چې څنګه فیبرونوجن په فیبرین باندې بدلیږي. نو ترومبین خو مخکې جوړ شو. ترومبین اوس دوه ډوله تاثیرات کوي. یو په فیبرونوجن باندې تاثیر کوي او بل خپله چې کوم دی د ترومبین بیا فیبرین سټیبلایزنګ فیکټر څه کوي هغه جوړوي. نو چې مخکې یا فعالی چې مخکې ما تاسو ته په تیوري کې په همدې لیکچر کې د دې نه مخکې چې عکس تشریح کړم هغه تیوریټیکلی یا نظري خبرې مې درته وکړې. ترومبین په فیبرونوجن باندې تاثیر کوي. تقریبا څلور فیبرونوجن مونومیرونه جوړیږي. دغه څلور مونومیرز چې کوم دي بیا د نورو سره یو ځای کیږي او فیبرین فایبرز جوړیږي. اوس ګوره فیبرین فایبر جوړ شو خو دلته رابطې چې کوم دي دا هایدروجنی دي او دلته د منظم شکل سره دغه جال مطلب جوړ نه دی. کله چې ترومبین په واسطه فیبرین سټیبلایزنګ فیکټر فعال شي نو بیا دغه جال چې کوم دی دا قوي کیږي. دغه جال سترانګ کیږي، منظم کیږي او د همدې فیبرین سټیبلایزنګ فیکټر په واسطه. او چې کله دغه جال جوړ شو نو بیا دغه په منظم شکل سره کراس لینک فیبرین فایبر جوړیږي. او چې کله جوړ شو نو په دې وخت کې بیا د فیبرین سټیبلایزنګ فیکټر بل اهمیت دا دی چې دغه رابطې چې مخکې په دې ځای کې هایدروجنی وي بیا دلته کوویلانټ کیږي او په دې شکل سره جال په منظم شکل سره یو جال جوړیږي. دغه خبره کوم وکړې
راجو بلډ کلاټ یا د وینې علاقه ده. کله چې د فیبرین په واسطه جال جوړ شي نو د وینې حجرات همدارنګه پلیټلیټس او پلازما په دغه جال پورې نښلیږي او دلته رایوځي کیږي. مثلا جال جوړ شو، اوس دې جال ته د وینې حجرات مختلف همدارنګه پلیټلیټس او مثلا پلازما نورې برخې راځي، دلته نښلي، ورو ورو دغه برخه جوړیږي. دغه عملیې ته د علاقې جوړېدل ویل کیږي یا بلډ کلاټ ورته ویل کیږي. ښه، راځو اوس آیا چې دغه کلاټ چې کله جوړ شو دا به د ټول عمر لپاره وي او که مثلا یو څه وخت به ونیسي؟ نو دغه کلاټ چې کوم دی دا د یو څه وخت لپاره به دا پاتې وي. مثلا کلاټ ریټریکشن او سیرم. کلاټ ریټریکشن یا د علاقې تکموش، کله چې علاقه جوړه شي څو ورځې وروسته په تکموش یا ریټریکشن پیل کوي، ونجیږي چې تقریبا د 40-60 منټه پورې وخت نیسي. په دې وخت کې د علاقې څخه مایع خارجیږي چې ورته سیرم وایي. په سیرم کې فیبرینوجن نشته مګر په پلازما کې شته، نو ځکه ورته سیرم ویل کیږي. نو ګرانو محصلینو، موږ او تاسو اوس د سیرم او د پلازما ترمنځ هم فرق ولیدو چې سیرم څه ته ویل کیږي او پلازما. سیرم کې فیبرینوجن نشته، په پلازما کې فیبرینوجن شته. د علاقې په ریټریکشن کې څو شیان رول لري، یو اکتین، مایوسین او ترومبوسټینین او کلسیم، چې دا ټول چې کوم دي تقریبا دغه درې کنټرکټایل پروټونونه دي. په پلیټلیټ کې موږ تاسو ویلي د پورته موادو له جملې څخه ترومبوسټینین، مایوسین او اکتین د پلیټلیټ څخه لاسته راځي او یوازې کلسیم د ګالجي باډي، مایټوکنډریا او اندوپلازمیک ریټیکالم څخه منځته راځي. نو ګرانو محصلینو، دا وو کلاټ ریټریکشن همدارنګه یا د علاقې تکموش، چې موږ ویل چې علاقه کله جوړه شي دا بیرته بیا کوچنی کیږي. دا علاقه په اصطلاح څه کیږي، همداسې ټول عمر دپاره نه پاتې کیږي، دا بیرته له منځه ځي او یوازې او یوازې هغه کومه برخه چې کوم ده او هغه ترمیمیږي، وینه بهیدنه بیا سټاف کیږي. او په دې باندې هم خبرې وکړې چې څه شی په دې کې رول لري. په دې کې موږ وویل چې څو شیان په کې رول لري، اکتین په کې رول لري، مایوسین په کې رول لري، ترومبوسټینین په کې رول لري، چې دغه مواد یا دغه پروټینونه چې کوم دي دا د پلیټلیټ څخه لاسته راځي، چې مخکې مې د پلیټلیټ په خواص کې وویل چې دا تقلص کوونکي پروټینونه دي. او کلسیم چې کوم دی دا بیا د ګالجی باډي څخه، همدارنګه د مایټوکنډریا څخه، او د دې نه علاوه د اندوپلازمیک ریټیکالم څخه منځته راځي. خوشحاله او آباد اوسئ.